یو سلام او لس سلام او سل سلام د شمشاد نړیوال ټلویزیون لیدونکو خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله وسی او د بلا د وهلو خپرونه تر پایه پورې وګورئ. او یو سلام دغه دوستانو ته چې راغلي نږدې نه په تالار کې مونږه خپرونه ګوري. دغسې دوستانو وایي یو دوه کسانو لاپې وهلې وایي د یو ځلې د یو ویلي چې قاضي صاحب دا په ما باندې چټي دعوې ماوی کوي دا ما څه پېژني تو په خدای یقین وکړه ما واده چو ما خالی خپل د واده په هغه دیګونو کې چې دیګونه پخېدل څو خرواره د وریځو کې ما څو خرواره خالی زیره اچولې نو ته خپله حساب کوې چې دا وریځې به څومره ولي. په دې وخت کې قاضي هم ډېر حیرانه شوی دی دا بل لاپن یو ځلې چې وی کې نه قاضي صاحب داسې لیونی شوی دا چټي ځان نه لګیا دی زه به درته رښتیا قصه وکړم وایي زه قصه دې وکړه څه شی وی دې لاپن شروع کړ وایي داسې کوې قاضي صاحب چې ورځ دغسې یو د کدو زړی نه ده یو ملګري را راړه وایي دا ډېر ښه کدان نیسي او څه شی وایي چې دا کې مې نه و وایي سبایي چې پاڅېدم د خوب نه چې ګورم چې داسې اوږده زیلۍ کړې ده وایي چې دا اوس روان مې دا څانګه پیدا کړم وایي خو دې کوسې ته چې را ووتمه څانګه پرته وله وایي بیا زه صحیح ده لږ اوبه مې ورته نور یې واچوې لاړم کار ته وایي چې مازدیګر راغلم چې ګورم چې څانګه بیخي د کوسې نه وسوتې ده کوسې وایي روان یم ورپسې یو کوسې ته او بلې کوسې ته او بلې کوسې ته یو ځلې دې بل لاپن ویلي وایي قاضي صاحب دروغ وایي دا دروغ وایي بیخي دروغ وایي دې لاپن ورته ویل ای زیره دې کمی که د ټول کلي نه درته دا څانګه راته وکړم دغسې دوستانو و یو چیرته یو کس په لاره روان او درې دانې توتیان ورسره او خرسۍ یو یې په دې ګوته کینولی یو یې دلته کینولی یو یې دلته دلته کوم خریدار ورته راغلی ورته ویلی وروره دا توتیان خرسۍ ویلې خود یې خرڅوم نه ګورې خچیش ته مې را وړي دي ویلې دغه په ګوته دې چې کینولی دا په څو ویلې په پنځه سوه ویلې ولې د دې کمال څه شی ده ویلې دا کمال نه لري خو دوه ژبې یادې لري وایي کومې ژبې وایي هم په فارسي پوهېږي هم په پښتو ویل دا بل توتي چې په دې منځ کښې ناست دا په څو خرڅوې ویلې دا په زر افغانۍ وایي دا څه کمال لري ویلې دا درې ژبې یادې لري هم پښتو پوهېږي هم فارسي پوهېږي هم په انګلیسي پوهېږي بیا ورته ویلې دغه درېیم توتي دي چې په دې ولیکې نه ولی دا په څو ورکوې ویلې دا په پنځه زره افغانۍ هغې ویل او خی دا څه کمال لري دې سړي ورته ویلې خدای راسي کې هېڅ کمال لري په دغې دوو باندې دا خالي قومندان مقرر شوی ده. دوستانو په خپرونه کې مونږ سره ډېر تکړه ځوان با استعداده سندرغاړی نن مونږ سره په خپرونه کې میلمه ده د یو جیک چک چک سره یې راغواړو چک چک ورته کوو مبین وصال. وصال صاحب محترم په خیر راغلی هر کله راشي زمونږ خپرونې ته بلا دې واخلم زمونږ د خپرونې نوم ده بلا دې واخلم. مننه شیرجانه زم سلامونه ولیکې هیله ډالۍ کوم خوشحال یم تاسو سره یم نن په دې ښایسته خپرونه کې مننه قربان دې شم ښه صحت دې څنګه ده دوستان کور کې خیریت لارې ګودرې څنګه ولې چې راغلې ترافیکي دا لارې چې بندېږي دا خو څه مشکل درته نه وو انشاءالله. نه شکر ده بس اوس خو لږ ماحول ښه ده لارې هم دومره نه بندېږي باراني موسم ده کله نه کله باران وي کله آسمان پکې شین وي خدای دې ژوندی لري او چک چک به ول ورته وکړو چې وصال صاحب خدای دې ژوندی لره خوشحاله اوسي د لیدونکو سره څه سلام کلام مخامخ چې راغلي میلمانه تالار ته ډېر خوشحال یم چې نن د تاسو د شمشاد نړیوال تلویزیون نه او خاص کر کومه برنامه چې بلا دې واخلم نو خوشحال یم چې نن تالار میلمنو سره یم قربان دې شم مننه کوم خدای دې ژوندی لره وصال صاحب محترم دا راته وویل چې څو کاله مخکې دې موسیقي دغه موسیقي د زړه دروازه وټکوله او دې میدان او دې هنر ته راغلي اصلا کې زه خو شیرجانه لکه ډېر د وړکپل نه د موسیقي سره زما مینه وه او زیات مې خوښ وه موسیقي او خاص کر سندرغاړی لکه په موسیقي کې یو بخش نوازندگان وي د میوزیک ډایرکټر وي یا فرض که
او انګلیش کوته میوزیشن وای او ما په خپل د سنگر یا سندرغړی سره ډیزات مینا وا نو بس زرد خدای ډیر راځم چې زم نن سنگر یادېګم یا سندرغړی هم مننه شیر جان مننه یو جهان وصال سره محترم وي خپل ډیر خار مونیم غږی سلګ لګ غو تقریبا نو زو ما ک لګ زر هارمونیا اوس مو غږی چې لیدونکو دې مګوري میلمانه چې راغلي تالار ته دی مګوري زه به واورم ته به واوري او زه به دی ته لږ دروغزن معرفي نه شم ان شاء الله آماده یم بالکل بشیر جان خیر چک چک راته وګورئ دوستانو چې زه هارمونیا راوړم دوستانو بیا یو چک چک راته زګي شیرجان او استاد سو ويم زه غزل ويم لوبو ان ټاپا چار په دې یو غزل کې فګه د غسي ډیر وخت شي وسان صاحب ها ها ا ستاد دوور ازو سپرلې او ستاد دوور ازو ګلونا خزما پسړو دکی خو دامه شمش زخمونا ستاد دوور ازو سپرلې او ستاد دوور ازو ګلونا خزما پزړو دکی خو دامه شمش زخمونا ستاد دوور ازو سپرلې او اصل کې شیرجان موږ سره د ردم یا تبله فی الحال نشته مننه کوم تابعدار زدی ژوندۍ لره خوشاله اوسې وصال صاحب محترم چې په واقع چې ډېره ښکلې هارمونیا او ډېر ښکلې لکه غزل و خو تا مخکې څه ویلې خبره دې کټ شوله تا ویلې چې موږ سره هغه وسایل یاد چې یعنې د موسیقي سره ضرور تبله یا ردم ډېر ضروري وي یعنې بې د تبلې نه بې د ردم نه گانا کول یا غزل ویل گرانا پریوزی و مغورا کیفت بکنی نیجا زود آر شما جلبتا بگه دقت که ویل چی شیر جان که اجازه ایز بدا نسوار تو کم بیا با بیا سندر ہوئیم دوار صورت دوستانو یا ولن دا دم اخلو بیر ترا گرزو ایمان چرا پات شایی دوستانو بیا خر اغلاس دا سکه وی دوستانو و یو چیرته په بازار کې یو دکاندار داراون کی سیری خرڅولی وای دغه یو سړی راغی لکه مونږ د ګنګ سو ګول او مخامخ دکاندار ته ودرېد او سټ ګرې سلام علیکم و علیکم سلام ولې دغه مخامخ سیره په سو خرڅه اگر څه پکې وی ولا کور ته وړم ما شومان مور مې بيخينه ډاري کې دا ميرمن مې لګ ډارو مې په دکاندار جوړ ته کتلې وې کوم سیره خې وې دغه مخامخ نه ګوري ا دکاندار دې ځلې وره دا سیره نه وې خدا چې ده خو شیشې ته ولاړې خپل مخ ګوري وصال صاحب محترم خدای دې ژوندې لره خوشاله اوسې دارا ته وې چې هغه درد چې تا په زړه کې ده دا کوم درد چې تا په زړه کې ده لکه ستا هنر دغه ترجمانی کولای شي کنه یعنی شجان زنه په یګم واسرات درد خو پزله کې سو قسم درد نه وي نه په یګم ستا کوم اشاره وکړه نازک درد خو د مینه درد او د مینه بغیر درد لري نو بیا خوړل درد شجان ماشاءالله دستا برنامه زه ګورم تخيبه ومه او ماشاءالله ته وختیم د کمات ایو ته ملګرو ویل ته شیرجان نو لیکسر شیرجان سره لیک غونډه وکا ما شیر سره غزل برابر ګورم او ماشاءالله یو خدای دې تورې ده بلاله تاسو مو سره خپل لا مې سره څنګه ستنې ولوم کنه لا مې سره څنګه دا ولوم کنه
خود راوړه نو چې میوه ونه خورلی ونه تا سر وخورو راوړمه نو سل کاله دې وچو خو هېڅ په سر خبر نه شوې. السلام علیکم ابن صاحب. علیکم السلام جلال جلال بخیر. دما د زړه سره دې مو د زړه براسته کنه او بل څوک نشي ویلای مننه او جوړې بخیر مننه. ستا جنازه ده چې زه یې پوښتنه نه وکړم و دا څه مغلی لیونی جنازه نه اجازه وایا دا سر بداله سر دې وخوري. ظلم وی صاحب څخه پوښتنه لرم. میوه صاحب نه میلمه صاحب آیا نن بیا دا د بچانو دوا خراب کړی سر چپه سر چپه لگی آئی داغا ویسال صاحب داغا زنی خلق وایی کنا چی داغا از مکا چی دا دیو لوی غوایی دی خکر پا سر ولارا دا او چی داغا خکر چی دا غوایی چی دا دی چی پا سر ولارا دا. زا فکر کوم جلال جان لکه در سور زلزلو دیو سخت آقا کرده گار کرده تقریبا کنا زلزلی دیو دی کیگی نو زلزل پا یک دا پکار دا شیر جان آده یو ساینس پونه یا فکر کوم چې په دې باره کې څوک معلومات ولري دا غوینه پښتنه وکړه تور راکه پښتنه کوي ما د موزیکي باره کې پښتنه کوم. ها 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 وزه وزه په دې پښتنه باندې په دې کوک سر لکه چې په جونګي خ باندې خپکی زما زما دا غو غو ته دې ګور لکه سیلای چې په سایکل سپور کړی تم خبرې کوي وزه د زلزلې دی ولې وسال صاحب محترم دغه سی وای دا زلزلہ وای او چا وای پښتنه وکړه کوم استاد نه شاگرد پښتنه وکړه دا ویلې دغه استاد دا زلزله څنګه راځي د ساینس استادو بچې مونږ ته معلومات دومره نشته خو دغه ځینې خلک وایي چې دا ځمکې کې لاندې کومه قوه جاذبه ده که څه شی ده هغه چې کله دغه کیږي بس دغسې دا یو ځمکې باندې یو فشار د غرونو کې راځي آتش فشان چې که نه یو لرزه شي دغې ته زلزله راځي. ځینې خلک بیا وایي نه لکه د جلال الدین پښتنه غوندې کوم غویا ده لاندې د ځمکې نه د هغې په ښکر باندې دا ځمکه ولاړه ده چې کله دا د غوی سټ ستړی شي بیا د ټکان ورکې دی بل ښکر ته یې راتیری دغه وخت کې دا زلزله راشي. دا شاګرد هم لږ ساده وایي وایي استاده وایي ها وایي خدای پاک دې په هغې غوی باندې مچ نه رمېږي موږ به ډېره خوا دې خوا غورځوي را غورځوي خدای دې خوشحال لره. دا راته وایي وصال صاحب خپله دغه د ناکامو او کامیابو محبتونو حساب درته معلوم ده که نه څومره مینې دې کړي څومره محبتونه دې کړي څومره کامیاب شوی څومره ناکام شوی نه به شرمېږي او نه به ډارېږي ولې دلته څوک نه ګوري. اصلا کې شیر جانه زه مینه مې کړې ده او مینه کوم اوس هم مینه لرم اما خاص کر دې وطن سره ډېر زیات مینه لرم او آینده کې مې څه نوي سندرې مې انشاءالله شروع کړې دي خاص خاص کر دې وطن دپاره او د وطن سره عزت مینه لرم او کته فکر وکړي چې وصال به نوري خبرې وکړي نور خواته مینه وکړي نه نوري مینې مینې وکړي. خیر هغه به معلومه شي ټولو ته پسته خپله د ژوند کومه جالبه خاطره کومه ټوکه وصال صاحب څه شی سره یې د بلا دې واخلم خپرونه ده نو دې په خاطر د دوستانو سره او د لیدونکو سره یې شریکه کړه. زه خو ډېرې ټوکې ماته نه راځي یا جالب خاطر یم بر صورت خو زه به یوه ټوکه درته ووایم شیر جانه وایي یو ورځې یو چا د باران نه منډې وهلې یو چا د باران نه منډې وهلې ملا نصرالدین څه کله ولیده وویلې څه کوې د خدای رحمت نه منډې وهې خو بیا وویلې څخه زه منډې نه وایم ورو ورو روان شو نو ښه باران لوند کو بله ورځ ګوري بیا باران ده ملا نصرالدین باران پسې اخیستې ده باران نه منډې وهي دیکا سره ویل تا خبر زما ته ویل خدای رحمت نه منډي وای او ته ولې تنه تختې ته ولې منډي وای بیا دی ورته ویل چې خدای رحمت به بخول نه کی. یو جهان مننه ډیر خپل ټوک دی ویل دارا ته چې د شپې چې سملی خپل سملی او کوسوګ درته بیا سملی. شیر جان زه خو شپې ډېر تر ناوخته پورې ناست وم کله مطالعه کوم د کتابونو د شعر و شاعري خاص کر د خپل ارمینه را سره ایښي وي نو هغه وخته پورې چې په ما باندې خوب نه وي راغلی نو زه تر هغه پورې ریسل کوم او موسیقي ته ناست وم نو موسیقي مې سملی وي بالکل واقعیت څه کله یعنې خپل ارمینه درته للولو وایي. خدای دې ژوندی لره لکه وصال صاحب محترم خپله په کور کې څومره واک لري دغه د تلویزیون د چینل
د بدلولو واک لري چې لري کې دا چینل لري کې اصل کې شیرجانا شکر دا من ټول ادب کوي او زه مشران ته زاد ادب کوم نو کله نه کله سړی بیوا کوم شي دا دوستانو زو یو لنډه د مخلو بیرته راګرځو زمونږ سره پاتې شئ دوستانو بیا خر اغلا دا سکوی دوستانو و یو سړی برق نیو بیچاره آخر سړی مړ شو چې کله مړ شو وای بله ورځ د همدغې سړي زوی وای بیا په دې ساکټونو برق کې لاس وه چې یو ځلې دا زوی مړ ته برق نیولی او برق داس کې لاس بس په فیوز کې او شټنه کې وهي دغسې غر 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 کنه او سترګې راوتې دي انډیوال چې په دې ساعت کې مور راغلې چې کتلې دي وای وای زوی پرې نه دي پرې نه دي زوی کلکې کا وای دادا دې مم دې مړ کړې هغې خیال راغلی چې زوی مې برق نیولی ده لاړ به شو وصال صاحب ته وصال صاحب کومه کرنسي ده چې د هغې بوی ته او د خوشبوی ته ځان نشي ټینګولی والا شیرجانا صاحب عجیبه جالبې پوښتنې وکړې چې زه پخدی یم نه خو یعنې ته باید کومې دې خوښېږي ډېر هغه چې بوی هم ښه بوی لري او بل پوهېږې نو د جیب نه ملریا او مرقه ټوله ورکوي دا به زه یم دا ډالر به وینو خدای دې ژوندی لره خوشحاله اوسي خو وصال صاحب واده دی څومره وخت کېږي چې کړی شیرجانا د واده خو مې تقریبا ډېر وخت کېږي لس یا دولس کاله تقریبا واده دې خپل په خوښه کړی که د مېرمنې په خوښه نه شکر دا په خپل خوښ شوې ده شیرجانا ښه نو الحمدلله د ژوند نه رضا یم ډېر یا کم نه شکر دا پوره اوس نه چې لکه تا غوندې ای وروره خیرت دې څه وایې خو پکې خوشحاله یې د سرې سترګې ګرځي خوا دې خوا خیریت د چېرته ګرځي څوک یې دا ته څوک یې چې په دې لویه لاره کې پاتک دې اچولی ده مخ ته دې ګوره لکه ګیدل چې په لیلام ودروې ای وروره دا د خولې امریک دې لږ ذره کش کا دلته پاتک دې کوم ځای نه شو خو ګورې چې بلا دې وخت خپرونه روانه ده زما بلا تا غوندې شل کسان نشي اخیستلی زه د مشاور یم خپل دفتر ته روان یم وروره مشاور صاحب د څه شي مشاور یې ته مشاور صاحب دا څه شي مشورې ورکوې ته دې مړ ته خو دې ګوره لکه بې موره خو سکې وام لږ په ادب غږېږه زه د مشاور یمه ته خبره چې نن سبا هیواد زموږ غوندې خلکو ته څومره ضرورت لري وبخه یې وروره خی زه خبر نه وم خیر ده د مشاور صاحب ته چېرته د مشاور یې او څه مشورې ورکوئ تاسو ای ته پیر دی رحمت شه په عقل کې ښه قم اخلي ای زه په هغه لویه کلا کې د مشاور یمه او دغه روانې بدبختۍ شمارم نو ځان دې پکې حساب کړی او که ته نام ابیرونه بدبختۍ شمارې څه شی پوه نه شوم په بدبختۍ کې دې مالځان شمارلی خو ته م یوه لویه بدبختي یې که نه یاره زړه خو مې وایي چې توبه ای وروره هغه ځای خو لږ ذره دسې لوی ده صحیح ده لویه قلا ده ځای خو به تنګ یې که نه ته ګزاره کېږي ځایېږئ نه ځایېږئ ولا څه وایم په یوه شعبه کې لس کسان ناست وي دا ځینې ما غوندې دې خوا خوا ګرځي و راګرځي وبخه د مشاور صاحب دا شوړه موړه پکې شته تنخوا دې څو ده یاره په دې کې څه نه شم درته ویلی لکه چې مېرمن مې خبروې خوله دې ماتېږي خو ویې وایه که نه وام ګوره ما په هغې باندې بیا به وم د مشاور صاحب وروره ګوره
قربان د شما لازم خپل بدبختی صحیح یو دانه شماره چې پخې کې غلط نشي او موږ پریږدو چې دا خبرونه مخ ته ویسو. ښه نو تر دغه دروازې پورې خو مه بدرګه که دا لیونۍ سر وخورې لکه کلنګي چرګ. خدای پاکه په دې وطن کې ټولې بدبختۍ بدبختۍ دا بدبختۍ ته وګوره چې په موږ باندې راغله. ښه دوستانو یو چک چک به ورته وکړو. دغسې دوستانو وایي وصال صاحب وایي یو زړه ښځه وایي چې کله به موټر کې تلله دا ملي بس کې لوی موټر کې بیا به هره ورځ به دا بادام ویل ډریور ته ویلې چې زه دغه وخوره میده کړي بادام به ول بل ورځ دې ډریور ته ویلې چې ترورې ویلې ها وایي دا څنګه دا بادام ته ما ته راکړې ولې خپله نه خوري زړې ښځې ورته خپل خلاصه کړې وایي زه دا وګوره ځواني نه ده سپین سرتوب ده زه یې خوله کېم چې مزبیخم مزبیخم بیخم یم بیا مې زړه نه کېږي چې خوای وخورم بیا بېرته تا ته درکوم چې خدای دې ژوندی لره خوشحاله اوسي. په کور کې غیر چې هېڅ یعنې قسم ونه خوري خبره دې څوک اوري او باور پرې کوي که نه کوي چې ورته قسم ونه خوري ګر چې خدای راسي په خدای راسي ما خدای دا وکړو په خدای راسي یا قسمونه نه خوري ورته یعنې شیرجانه تر اوسه پورې ما دروغ نه دي ویلي زه څه دروغجن خو نه یم چې زه په کور کې اعتبار نه لرم یا هغه نه لرم په مسو کې باور نه کوي نو شکر ده الحمدلله اول نه تر اخره پورې دروغ مې نه دي ویلي اوس هم دروغ نه وایم او کله نه کله یو نیمه خبره پیدا شي چې دوی باور پرې نه کوي نو بیا ضرور قسم ورته رسال صاحب ته خو بیا هم ښه یي موږ خو چې جا خبره چې اوس او ځلي نه تو راتو نه شو څوک یې نه مني همدغسې موږ یو ملګری وو بیا هغې یو ورځ قصه کوله ویل وروره کور ته یو څو ملګري راغلل را سره دوستان وایي ناست دي په حجره کې وایي دا یو ملګري م ږغ سرګټ ولګو وایي چې دا کشه کو چې دا دویم کشه کو وایي ما ته ویل چې والکه حجرې ته خو به د دادا نه راځي وایي چې په دې ساعت کې چې ګورم دروازه غژ د حجرې خلاصه چې پلار مې را ننوته وایي زه وکتل خجالت شو مالولا کله کله راځي. خدای دې ژوندی لره وصال صاحب نو کله ناکله دروغ راځي مجبور سړی ووایي څنګه کوي نو دروغ به مهیې او رښتیا به مهیې ژونده پکې راځي وصال صاحب خپل په خوښه خپل په زړه څه شی دی چې خوښه ده دا دلې خپل په خوښه راته ووایه یو غزل ووایم یاره یو چک چک به ورته وکړو دوستانو. هغې ته ووایه چې یو ځل دې په بام وخیژي په زنکدن یما چې سامې په آرام وخیژي هغې ته ووایه چې یو ځل دې په بام وخیژي په زنکدن یما چې سامې په آرام وخیژي په زنکدن یما چې سامې په آرام وخیژي د چا د ګڼور بل د زلفو د بوسې تمنا د چا د ګڼور بل د زلفو د بوسې تمنا چاته د عمر زولنې شي چاته دا مخېږي په زنکدن یما چې سامې په آرام خېږي هغې ته ووایم چې یو ځل دې په بام خېږي په زنکدن یما چې سامې په آرام خېږي افگار چې کله ستا په پل سجده د مینې وکړه افگار چې کله ستا په پل سجده د مینې وکړه د ستړي ژوند د سفر ستړي په یو ګام خېږي په زنکدن یما چې سامې په آرام خېږي هغې ته ووایه چې یو ځل دې په بام خېږي وزن کدن یما چې سامې په آرام خېږي وزن کدن یما چې سامې په آرام خېږي وا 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 مننه افگار بخاری صاحب کلام بو د هاشمی صاحب د عزت خو خوم ده خدای دې هاشمی صاحب ته ډاله کو خدای دې ژوند لره یو جهان مننه وصال صاحب ډیره کله زمزمه دې وکړله وخت وخت چې څومره صفاتو کې صفات کم ده
دا راته وایي چې هغه څه شی ده چې یوه سترګه لري او یوه پخه لري، یوه پخه او یوه سترګه. ښه فکر م ورته وکړه او دوستانو چکچکه م ورته وکړئ. شیرجانه نه پوهېږم که چانه نقل واخلم. چانه خو نقل اخیستی نه شې، مجبور چې زیارمل نه یې واخله. ښه وصال صاحب، دوستانو بیا ما ته چکچک وکړه چې زه یې ووایم. دا ده ستن. ستن د ګنډلو ستن نه ده، دا ماشین کې چې تړلي کر یوه پخه او یوه سترګه. بلکل دوستانو یوه لنډه دم اخلو، بیرته راګرځو موږ سره پاتې. دوستانو بیا ښه راغلاست. دوستانو دغسې وایي کوم سړی وایي د کور نه راووتو بیرون روانو ښار ته، ښار ته روانو چې په دې وخت کې په کوڅه کې کوم ملګری سره مخامخ شوی. او جوړ په خیر، څنګه ښه خیرت ده والګه، دا سترګې څنګه سرې سرې خو دې کور کې خو دې جنګ نه ده کړی سړي. نه ابا، د څه شي جنګ مې کړی؟ دا د کور خاوند ورته ویلي د څه شي جنګ مې کړی؟ یو خو چټي بچي چټي تاسو ور چاته وایي چې سترګو ته دې ګوره، جنګ خو دې نه ده کړی. وایي چې په دې ساعت کې یو ځلي په دې کور سړي باندې شړاق چې بله چپلکه راغله، چې چپلکه راغله وایي په دې ساعت کې ودرېږه. دې د کور خاوند مې ویلي چې دا سړی پوه نه شي، دا ملګری مې په قرار چپلکه ځمکې نه جیوه کړه، بېرته کور ته واچوله. واخله لیونۍ، نن جمعه ده موچیان نشته، سبا به ویشتم. بیا وصال صاحب، هغه ډالۍ چې راوړې د بلا د وخت خپرونې ته، هغه به یو ځای د ټولو دوستانو سره واورو. کرکنو د ممانو د ګورو ګورو شي، دا د غرونو غاړې د لیدلو وي. پورې ور په سر وچنارونو په نخترو شي، دا د غرونو غاړې د لیدلو وي، دا د غرونو غاړې د لیدلو وي. شاپ سر کیوی دل تلو بول د پل و شوف هر سحر کیوی دل ت شروع شرد تماشو ف ما زگر کیوی پیغلی چچنو لرا روانه پسند روشی دا د غرونو غاړه دانی دلوی پوری ور و سر و چنارونو په نختر روشی دا د غرونو غاړه دانی دلوی دا د غرونو غاړه دانی دلوی Yeah.
چی ور پوری اور دزړونو په کندروشي دا د غرونو غاړې د لیدلو وي پوری ور په سر وچنارونو په نختروشي دا د غرونو غاړې د لیدلو وي دا د غرونو غاړې د لیدلو وي دوستانو موږ به لاړ شو سیده په سیده شیش ته یوه لنډه دمه به واخلو بیرته به راوړو دوستانو بیا ښه راغلاست مانانا یو جهان وصال سے محترم ډیر خپل سندره دیولی دارا ته وې چی اتر خوبه ان شاء الله من خو خیګی نو ضرور شجانه ته اتر نو ډیر شوقیم خا او ریاض دې زاد دی خو خیګی او دارا ته وې چی کومه ډاله خو در تر راوړې نی اتمان هغه به درکو درکو دارا ته وې چی د ژوندو وتر دی خو خیګی کده خدای بخلو نه د ژوندو ژوندې به خوینو یو څوک یو څوک شیرجانه وایي الو وعلیکم السلام وعلیکم السلام ته ستړی مشي دا غږ دې راباندې ډېر خوږ خوږ لګېد تو سوگی ولا کمی پیجندلی خا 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 خدای دی را والا هر کل راشی هر کل ای امر خدمت غلام ستا خدمت حاضر دانن پا کم اڈاڈا پاسی دلیم چیزی خوشبخت شویم خا خا وایا چی شی ها سوگ مبین وصال تا غلطه دی غر کرما کنی بابا او دلته مخامخ ما سره خبرونه کې نازه کنه څه مطلب دا وایه دا څه وایې ګوره دا څه بنې چټي په چټي صحیح فکر وکړه نه هغه خبرې ته زه درشم څنګه وایي نه په قارېږم نو ما خو چې نه دي ویلي یعنې خبره واوره ته ای داسې ورختای لږ در سړه خوره ښه زه به ورته ویم صحیح شو صحیح شو صحیح شو صحیح شو موبایل دې مه بندوه ته صحیح شو وصال صاحب محترم یو جلی زنګ وهلی خیر وکې وایي په اسکریم خانه کې زه دې په تمه کېنولی یم او ته نه واده دې کړی ده بیا نه راځي چی ورته ویم زه خبره ده جلله شیرجانه چې یو چا سره واده وکړم نو بل سره واده نه کوم دا واده به دروغ وي ځکه تاسو سره مې واده کړی وو د برنامې کې ښه برنامې کې ما ډېر مخکې نه انتظار هغه تدابیر نیولی وو نو هغه صحیح فکر وکړه یا یاد به دې تر کړی وي نه مال یاد دې نه دي لا خیر دې شاله زړه خبره ولا خلاص کړو به سره ګورو شو دوستانو تاسو ګورو چې وصال صاحب رنگ خراب شوی نه ده خاصو الو خبره واوره ته دي وصال صاحب وایي چې ما انتظار نور مکو وای ما ډیر پټی پټی را دي کړم چې بیا پرې کې سکه نه ولادم رو پکار دی خدای تباہ کا ټوله دنیا در باندې خبر کړه خدای تا کر کی لیوا نہیں
ما چی ویلی دی زه خو نه ما هغه وصال صاحب وایي زه صحیح شو زه ایس کریم خورې د مخ ته ګوره ایس کریم ته ګوره خدای دې غرګه کړي یخ ته ګوره چې ته به سینه لکه ما باندې سینه به دې خرابه شوي لکه سړیتوب یاد کا زه ما لمبر ته بیا زنګ ونه وهې خدای په امان خپل لمبر پیدا کا خدای په امان وصال صاحب ودلی ده ور تر اوسه دې قسمونه کول چې ما یارانې نه دي کړي آخر هم خبره زنانه شوه و څه شی وای پکې ولا څه لږ ویلې نشې جانه زه نه پوهېږم څه وایم درته نه خو ځای په ځای ګیر شوم دوستانو وایي دغسې یو چا وایي خپلې ملګرې ته زنګ وهه چې سلام علیکم وعلیکم ټلیفون کې د هلک ورته ویلې وایي داسې صاحب دی ما و تا دوستي ونه شوه ویلي ولې ویلې دادا مې وایي چې زه تا ته په بل ځای کې خپلو ښځه کومه دې په خاطر یې ما و تا دوستي ونه شوه هغه ما عکس راولېږه ما چېرته کوم عکس در کړی وه یادګاري عکس نجلۍ ورته ویلې ډېر وبخه ویل ما سره عکسونه ډېر زیات دي ته راشه وګوره زه ما ونه پېژنم چې ته کوم یو یا خپل عکس بیا خپله خوښ ته لاړ شه نو وصال صاحب په دا واده خلافۍ کې څنګه یې لکه واده چې وکړي د کاڼي کرخه یي او کاسې لکه مونږ د رنګ بدلې نه تر دې نه مخوسه پورې چا سره مو واده خلافۍ نه ده کړې اول یو واده نه کوم اوس خو دې وکړه خیر دا خو نه پوهېږم شیرجان ما ځلې څه چل جوړ کړی و فکر کوم بابا او ما ته دا خو چل جوړ کړی و بلکې ما ته دې ستونزه پیدا کړه خدای دې ما ته کور کې خیر کړي خدای دې ژوندی لره وصال صاحب محترم قربان دې شم کوي تا زړه چې هغه خپله ډالۍ یو طنزي ډالۍ موږ لرو که هغه درته موږ وړاندې کړو کوي تا اجازه وي چې موږ ته امر وکړي بلکل ان شاء الله تابعدار تاسو څنګه یې خوښه وي د برنامې رئیس نو وصال صاحب چې خو نه کېږي یو چک چک راته وکړ بلکل اپړاو دپړه راشه زرنده کې چغې وهي مقراره I'm